د پښتو مشهوره سندرغاړي چې خپل نوم یې شمیم او په ایمنوداس باندې مشهوره وه په پېښور کې څنګه وژل شوی وه، هغه چا وژلې وه او د مرګ په وخت کې هغې سره څه شوي وو؟ داسې معلومات چې تاسو به ډېر زیات حیران شئ او خفه به هم شئ، نو دا ویډیو را سره تر اخره وګورئ چې د هغې د ژوند او د مرګ وخت کې په ټولو حالاتو باندې خبر شئ. دوستانو، د خیبر پښتونخوا په پېښور کې سهار مهال پېښور د لزاک روډ باندې دا واقعه شوې وه چې ایمنوداس وژل شوه. ویل کېږي چې هغه خپل ورونو ووژله، ځکه چې د هغې د سندرو ویلو نه د هغې ورونو خوشحاله نه او څو ځله یې ورته ویلي هم وو چې سندرې پرېږده، خو ایمنوداس سندرې ویل نه پرېښودل. د ایمنوداس ورور د تخبۍ مردان نه د هغې کور ته په مېلمستیا تللی و چې سهار کې کله د ایمنوداس خاوند د مارکیټ نه پی راوړلې او د پیو لپاره تللی و، خو چې کله کور ته واپس راغی نو ویلیدل چې ایمنوداس په وینو کې لت پت پرته ده. پولیس ویل چې ایمنوداس په سر سر ویشتل شوې وه او ملزمان د ایمنوداس د وژلو نه وروسته تښتېدلي وو. د شمیم یعنی ایمنوداس دویم واده شوی و، دوه بچي هم وو او څو ځله ورته ورونو د سندرو پرېښودلو ویلي وو او ډېرې دمکیانې ورته هم ورکړې وې چې سندرې ویل پرېږده، خو د دې ډېر شوق و نو ځکه یې جاري وساتلې چې خپل ورونو وژله. د هغې مرګ ډېر خلک خفه کړي وو او خصوصا مور خو به یې ځکه ډېره خفه وه چې که هر څه خو اولاد یې او د زړه ټوټه یې وه. د مرګ نه وروسته یې د قاتلانو هیڅ معلومات ونه شول چې سزا ورته ورکړل شوه او که نه، خو ډېر د غم ماحول و. د هغې جنازه وشوه. دوستانو، ایمنوداس وړومبی یا اخیری نه ده چې د هغې جنازه دې دومره په غمځپل ماحول کې شوې وي او یا د هغه وژل شوي وي. د دې نه وړاندې او وروسته هم ډېرې داسې سندرغاړي او اداکارانې وژل شوې، خو د قاتلانو هیڅ معلومات ونه شول. خو دا خبره هم ده چې هر څوک عزیز تربور لري، د کورنۍ خبرې هر چاته منل پکار دي. دومره هم خپل شوق حوی کول نه وي پکار چې د خپلې کورنۍ خبرې دې شاته وغورځول شي، نو بیا ځکه دغسې حالات راپېښېږي. خورونو ته یې هیڅکله هم نه وو پکار چې د هغې مرګ یې کړی و، ځکه چې د یو انسان مرګ هیچ چاته هم جایز نه دی او هیڅوک هم دا فیصله نه شي کولی چې یو انسان دې ووژني. نو قدرمنو، د ایمنوداس باره کې دا معلومات او دا ویډیو هم دومره وه. امید لرم چې تاسو به په ټوله واقعه باندې پوه شوي یئ. ویډیو در سره لایک کړئ. له نورو په زړه پورې ښایسته او معلوماتي ویډیوګانو لپاره خان کلیک چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا د لوی الله په امان.